وسلم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زمان خوبی عزتمند محترم مفتی زرین شاہ صاحب دامت برکاتهم العالیہ، معزز مفتیان کرام، اساتذہ کرام، علماء کرام، کثرت سره درود شریف وایي، د هغې اهتمام کی او په اودس کې د سنت په طریقه باندې سملی. الله رب العزت نو وایي امید دی چې د نبی علیه الصلاة والسلام زیارت مبارک به د خوب کې نصیب کی. نن الحمدلله یو بابرکت شپه ده، د جمعې مبارکه شپه ده چې موږ او تاسو په دې باندې کثرت سره درود شریف اهتمام کوو او موږ او تاسو د محفل ته په توجه باندې کینو. زمونږ میلمه درون میلمه راغلی دی او زمونږ چې تاسو د هغې هغه بیان ډېر په توجه سره واورو، ځکه چې د کوم غرض او مقصد دپاره هغې راغلي وي او موږ او تاسو راغلي یو، هسې نه چې هغه فوت شي چېرته زما او ستاسو. او د قرآن کریم چې کوم آیت ما ستاسو وړاندې تلاوت کو، الله فرمایي: قل بفضل الله وبرحمته فبذلک فلیفرحوا. پیغمبره د خلکو ته علی الاعلان دا خبره وکړه چې ستاسو د الله په فضل چې قرآن دی یا په رحمت باندې. بعضې مفسرین کرام د دواړو نه قرآن مراد اخیستی، چا دې نه رحمت نه نبي علیه السلام مراد اخیستی، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. نو فرمایي تاسو په دې دواړو باندې خوشحاله شئ. نن د جمعې شپه ده، په نبي علیه السلام درود شریف هم کثرت سره ولولئ او د هغې سره د قرآن چې کوم محفل او مجلس دی، په حدیثو کې راځي داسې محفل او مجلس ته به نبي علیه السلام وی چې دا زما د زړه بهار دی، الله دا قرآن زما د زړه بهار سپرلی وګرځوه. نو د دې وجې نه عزتمندو قرآن فرمایي چې په داسې محفل او مجلس باندې خوشحاله شي. فبذلک فلیفرحوا، په دې باندې پکار ده چې مؤمنان خوشحالي وکړي، خوشحاله شي. نن چې زمونږ او ستاسو په علاقو کې کم محفلونه وي، نو مونږ او تاسو څومره خوشحاله کړو، او چې کله د قرآن محفل نو مونږ داسې خاموش یو، په به وایي چې نعوذ بالله څوک مړه شوي دي، بیخي څوک دوره توجه نه کړي د قرآن محفل او مجلس ته. حالانکه د قرآن حکم دی چې تاسو په دې باندې خوشحالي مناو کړي، په دې باندې خوشحاله شي. او قرآن کریم عزتمندو دا یو انقلابي کتاب دی. کومو خلکو چې قرآن مخې ته ایښی دی، نو د هغې خلکو ژوند یې بدل کړی دی، د هغې خلکو زندګۍ کې یو انقلاب راوستی دی. جاپان کې یو انګریز مسلمان شو، چا دې تپوس وکړي ته د څه د وجې مسلمان شي؟ آیا ته د مسلمان د کرکټر او د کردار د وجې نه متاثره شي مسلمان شي؟ هغه وی نه نه، ویروره زه د مسلمان د کردار د کرکټر نه نیم متاثره شوي. مسلمان هنن په خپله راه اسلام راتلو دپاره یو رکاوټ جوړ شوی دی. نن خو مسلمانانو ته چې یو سړی ګوري نو هغه وایي زه اسلام ته نه راځم، ولې چې مسلمانان څه کي، هغې ډاکې کې غلاګانې کې څه کي څه. نو موږ خو چې دی نو داسې اسلام ته غاړه نه ږدو. نو چا دې تپوس وکړي ته ولې مسلمان شي؟ هغه انګریز وي ما د قرآن سټډي کوله او قرآن په ما باندې خپل حقانیت او صداقت واضح ښکاره کړو، وي د هغې د وجې نه الله ماته اسلام نصیب کو، ایمان نصیب کو. عرض مې دا کو عزتمندو قرآن یو انقلابي کتاب دی، خو به شرط دی ومن طلب فقط وجد، من طلب فقط وجد. کوم سړی چې مخې ته کیدي او په هغه کې طلبي د زده کړې د ویلو، نو هغه سړی دې مقام ته الله رسي. ځکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي یو حدیث کې راځي: ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويدعو به آخرين.
بشک الله پاک د دې قرآن د دې کتاب د برکت ډېر قومونه اوچتي درجو کې مرتبو کې او ډېر خطر او ورزي او ذلیله کې. محدثین کرام فرمایي کوم خلک چې قرآن مخې ته کېدي فرمایي دې له قرآن عزت ورکړي. ځکه بل حدیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اشراف امتي حملة القرآن، وی زما د امت معزز خلق فرمایي زما د امت اوچت خلق هغه حملة القرآن، هغه خلک کوم خلک چې قرآن اوچتي، کوم خلک چې قرآن خپل مخې ته ږدي، کوم خلک چې په قرآن باندې ژوند تیري، نو فرمایي دا زما د امت اشراف دي، عزتمند دي، دا شریف خلق دي. نو عرض بدا کو عزتمندو قرآن کریم نن محفل او مجلس دی، مونږ او تاسو دې ته په توجه باندې کېنو او ځان سره په دې خپلو زړونو په جولو کې سووسو که زمونږ بچي چې هغې قرآن طرف ته توجه نه ورکړي، که چېرته هغې د قرآن نه غافل وي، که زمونږ مشران یي چې هغې قرآن نه غافل وي، نو چې مونږ او تاسو په ذهن کې یو سوچ ووسو او یو جولې کې یو خیر ووسو او هغې ته هغه وړاندې کړو چې نن زموږ په معاشره کې داسې نشته او د دې کمې دی او دا به په ځان کې راوستل غواړي. عزتمندو د دغې دپاره مونږ خو فکر وکړو او هغې باره کې مونږ او تاسو کېنو. د هغې دپاره مفتي صاحب محترم راغلی دی، هغې به تفصیلي بیان کړي. زه صرف د هغې تمهید مې مخې ته کېښودو چې تاسو ته دومره اندازه ولګي چې نن ختم د څه باره کې دی. او یو حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي القرآن حجة لك وعلیک، فرمایي قرآن با د قیامت په ورځ ستا متعلق حجت او دلیل، ستا لپاره به حجت او دلیل. قرآن به چې دی نو ستا سره د قیامت په ورځ موجود وي، په قبر کې به در سره موجود وي، مخې ته به درنه روان وي، ستا دفاع به کړي، ستا سفارش به کړي. او قرآن باره کې راځي چې دا هغه سفارشي دی چې د ده سفارش منل شوی دی. او فرمایي او علیک، نبی علیہ السلام فرمایي یا به دا قرآن ستا خلاف حجت او دلیل. فرمایي که چېرته دا قرآن تا مخې ته کېنښود او په قرآن دې ژوند تېر نه کړو، نو فرمایي بیا قرآن به ستا خلاف حجت او دلیل. قرآن به په قیامت کې وي چې ربه دا خو هغه خلک وو چې دې زه نظرانداز کړی وم په دنیا کې. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، پیغمبر به د الله په عدالت کې دا اپیل دایر کی، هغه به دا مقدمه لړوي د الله په عدالت کې چې یا رب ان قومي، چې زما قوم ای رب زما قوم دا قرآن نیولی و مهجوره دی نظرانداز کړی و دی پرېښی و. نو هسې نه عزتمندو نن دور کې چېرته ما ته په هغې خلکو کې شمېر نه شو